بتالا تیسیرا جوڑا ہوں ددی گلونو نبر
تعالی گلدسته جوړون استاد وادش پیلا وتعالی تسیر جوړون خو زبی وسیم رنگونو باندې وسن لرم خزان کی جون تیروم خزان کی جون کوم گلونو باندې وسن لرم خلق راوڑی به وتعالی د نوټونو ڈالای راوڑی ما د یار تعالی د شیرونو ڈالای زتا زتا تا ستارونو بلارت مبارک شوایم زننستا هر یو رشتہ دار ته مبارک شوایم مننه ستا بدنن ندی یو نوی جون آغاز کیږي او تا ته به ستا په کور کې بل شان ته آواز کیږي تا ته به ستا بدنن ندی یو نوی جون آغاز کیږي ستا تا ته به ستا په کور کې بل شان ته آواز کیږي مننه او زما دعا ده چې یارانو سره سیال اوسي دے نوی جون کی پا قدم قدم خوشحال اسے راتک دناوی دستاشی دے برکتون برکت راتک دناوی دستاشی دے رحمتون سبب شستا وعدہ دے خاندان دے برکتون سبب او دے نوی جون سر دے نوی تقاضی دے رے دا جون خستا دے خوفکی دے مسئلے دے رے او تمور او پلار او رونو خیندو لخدمت بکوی دو کور و دان سر پٹ پٹ محبت بکوی حمد پا نبیلی که هر سو توپان نراشی حمد پا نبیلی که هر سو توپان نراشی استافو گو بانتی بی وقت که بوجو نراشی اغزل مین دی چی نوی جون روخان نکڑی پزوان حمد سر چی لار زن تاسان نکڑی دی نوی جون نوی وقتونو نمازی اخلا تد خاک سار دخلی لبزونو نا مزی اخلا دخپل زڑو منا مزی دے ہیچ چاہ نمانا تب آچا خان نمانی زنو زتا نمانا کہ دنیا ما منی خودم دنیا او منا کہ دنیا ما نمانی زدہ دنیا نمانا کہ مولا ما تا گوکشو زب مولا تا گوکشو کہ مولا ما ناوری زدہ مولا سبزلی خان بسم اللہ بلن ورکون چراش اخفر کلام شریف کی سبزلی خان بسم اللہ یارا بلن تولو مرگرو لیر خشی رو نہ ہوئے پروگرام لیر مزدار دے تا تو خوب پختونخوا کی کردے خوب با پنجاب طرف تلار شو یو پیغل یو پختانا پیغل لا اغاق پلا کسا کئی ترنم کی دیتا واما زمال آلے خو غرسنے بس ډیر خدے زمال آلے خو غرسنے دے خو بس ډیر خدے پختون خون دے پنجابے دے خو بس ډیر خدے زمال آلے خو غرسنے دے خو بس ډیر خدے خپلو کې نه دے او پردے زمال آلے خو غرسنے دے خو بس دیر خدے چی مورا پلار ورلز ورکڑما زبی خوش آلے ما چی مورا پلار ورلز ورکڑما زبی خوش آلے ما پختون خون دے پنجابے پختون خون دے پنجابے دے خو بس دیر خدے زمال آلے خو غرسنے دے خو بس دیر خدے زکا خپا شمس باو کما دیر بے وسیما زکا خپا شمس باو کما دیر بے وسیما جوان می بے وسا او ٹکنے دے خو بس دیر خدے جوان می بے وسا او ٹکنے دے خو بس دیر خدے
زما لاله خو غرسن دے خو بس ډیر خده بیرو را خور بچو خو جاڑی جڑا کی داس وائی بیرو را خور بچو خو جاڑی جڑا کی داس وائی رور میں وہ مشتخو میرا نے دے خو بس دیر خدے رور میں وہ مشتخو میرا نے دے خو بس دیر خدے زمال آلے خو غرسن دے خو بس دیر خدے ایر شورا نخواہ بل غزل واحد ډیر بنا خلق لگیا دا 52 په لټون مونږ لیولیو دا پرون په لټون خلق لگیا دا 52 په لټون مونږ لیولیو دا پرون په لټون اورم چې نن راځي سبا راځي خو عمر به تیر شو دا بدلون په لټون اورم چې نن راځي سبا راځي خو عمر می تیر شو د بدلون په لټون د بدنیتای او نفرتونو خار کې ژوند تیروم د ژوندون په لټون او د خار د شور او د شغرب نه ستړی صحرا ته ځم د سکون په لټون صحرا ستا یم پروا ونه کړې رقیب دې ګرځي د بیلتون په لټون د دې پروګرام خصوصي میلما شمس الابرار ابرار سے اپنا بلنا اور گم جرا شیخ پل کلام را سر شریف کی شمس الابرار ابرار سے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا وعدہ خاون تا مبارکی ورکوم او بیا مشران وای کنه وای دا راتن دغه ژوند دی دا وعده کړی ژوند دا بهترین ژوند اله تیریږي چې په ښځه خاوند کې یو کس چاړای یا بل کس کوڼی نو خدای دې کړي چې عمر مو د کڼو او د چاړاګانو په شان خوشاله تیر شي یو مشر دی وای ہر سے چکی گی خود مینی پا مسلک کلار دے ہر سے چکی گی خود مینی پا مسلک کلار دے حقا پا خپلا کی لہا کا سکلا کلار دے مہربانی اور اے دو وطن تاریخا استاد پر مختک پلار کی اے دو وطن تاریخا استاد پر مختک پلار کی ہر سو کلونو پس پوجی لاس پٹو پا کلار دے او اے د وطن تاریخ استاد پر مختک پلار کی ہر سو کلونو پس پوجی لاس پٹوپک ٹوپک کلار دے او غریب بچے با می دکلی مخ کی سنگ لڑ شی غریب بچے با می دکلی مخ کی سنگ لڑ شی او بہر لار کی ملا خان او ملک کلار دے او ما تا ہر وقت بخپل امین یقین مرا کوا ستا په بیا بیا یقین قسم دے زما شک ولاړ دے یو شیر دے ملګر باور دے بیا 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 درته وام ویسو په هنر پریوزی برن تر لر پریوزی پدی سنگر پریوزی زمونگا سر پریوزی رنگونا آسے ورکو سفیا سر پریوزی دن نہ بگون لی گیا دی دو کسے ور پریوزی او لپور خر پریوزی دو مازیگر پریوزی ستا وادا بیا میرا تا ہا آگا دن مر پریوزی او چی در پا در پریوزی خمو تبر پریوزی اڈانی کار نکوی چی در نظر پریوزی او خیرن اخیرن نظر پریوزی فخڑ خیبر پریوزی اسلام آباد تا خیر شا چی بے خور پریوزی او دار لد دیار سڑے اوباسی دار لد دیار سڑے اوباسی او مین در روزگار
باسی مین دے اظہار سڑے او باسی او غر کی خوب یار سڑے او باسی او زڑ کی سنگلار سڑے او باسی دربانی غر کی خوب یار سڑے او باسی او زڑ کی سنگلار سڑے او باسی او یا زڑ کی خخشوی چل دے ناراضی یزڑ کی خخشوی چل دی ناراضی اخپین و دی خار سڑے او باسی او ستا غم لے خفص دا دم نخیجی چگی کبیوار سڑے او باسی او سوپ خوشالی خبل وطن نبریگ دی دیر چشی ناچار سڑے او باسی یہ ملگری جو غزل فرمائش ہو کم ¡Gracias!
شیرونا واما ناورما او مرغره موای چې چارپی ترا توایا انو بچا چارپی ته پیران چلو خوشال محمد شته ته تا محمد څه شوی تو دور بلی دو جبین د پاس خور اور دے چرا پریوزی د سکن مخت پاس تار تار دی تو دور بلی دو جبین د پاس خور اور دے چرا پریوزی د سکن مخت پاس تار تار دی نو تو دور بلی دو جبین پ کنارو رو رو زنگیو پورے علم سک مال مال دے ڈیری وشتی دی پستر گو مارو رو رو رب ورکڑے جی بخول جمال مال دے ہر قدم اخلی دناز اپن اخرو رو رو دی گلشن تور سر لاز کی رو مال مال دے نو لگی دلے منن بیا دڑ پکورو دے تور بلی د جبین د پاس خورو دے نشین لگے زما دخلی نزک بار بار دی چرا پریوزی دسکن مخت پاس تار تار دی نشین لگے میں دخلی زی گٹ پکو کار کار یم ور رب ور کڑے ما بو بی لالی شان شان دے زڑ نقشنی ولے زی پپر کار کار یم پو بوئی گیڑے زل پی پریشان شان دے نخلا سے دے نشم پا بن کے دا سرکار کار یم سرغا مید دڑی دا بدخ شان شان دے نو لمبا کی گم دا دا پاسا پلا نور اور دے تو رور بلی دا جبین دا پاسا خور اور دے نو آواز نمی رسائی لرد دار دار دی چرا پریوزی دا سکن مخت پاسا تار تار دی نو آواز نئی دو سن لرو بر بر دی شورو کڑے سر نو باندے لام لام دے کتار کڑی گلو نا دست بر بر دی نئی او سن کے گجی نے کلام لام دے نو سپایا نے پام لاکو برا بر بر دی ہر بادشاہ دا زمانے ورتا غلام لام دے نسر بی زوانی پلا بانو باندے سور اور دے تور اور بلی دا جبین دا پاسا خور اور دے نسوی لئی دو کم لاندے پلار لار دی چرا پریوزی دا سرین مخت پاسا تار تار دی نسی گلشن تا سوی لئی پسک